الرحمن الرحيم زمانون ډاکټر زاهد دی او نن بزه په یو داسې موضوع باندې خبره کامه چې دغه موضوع د ګیلې په شکل کې ده او والله چې په دغې باندې خفه یمه او بیا مې زړه وکړو او دغه اراده مې کړې ده او دغه اراده زما په فعل کې بدلېږي. د ټولو نه مخکې خو خبره داسې ده چې ماشاءالله لا روجه ده خو چې زما څومره تجربه وشوه زه تقریبا درې پیرې د خپل بازار ته وتی یم یقین ته په الله وکړه چې صرف کو په نظر راځي صرف زما خور زما مور دغه په نظر راځي نو زه دا نه ګورم چې زما یو ورور په نظر رالی او هغه کو راځي نو د شپې په نظر راځي او هغه د دې لپاره په نظر راځي چې ځان له بوټ خوښ کړي ځان له پزار خوښ کړي ځان له جامه خوښ کړي یا په بازارونو کې ګرځي چرګان خوري مایان خوري ځلوبۍ خوري یا کارونه وي د ګروپونو په شکل کې کله یو ځای ته ناست کله بل ځای ته ناست خو زه دا خبره ډېر په خفګان سره کامه چې نن من ته څومره مسایل جوړ شوي دي یقین ته په الله وکړه دغې ښځو جوړ کړي دي. زما په دې خبرو به تاسو نه خفه کېږئ. یو بله که موږ وګورو دغه خویندې دغه میندې زمون د کور ټوله ذمهداري اخیستې ده. بل بله که موږ وګورو نو د بازارونو هغه ذمهواري نه دي اخیستې. بل بله که موږ وګورو نو د بازار چې کم ریټ دی جوړه ده بوټ دی پیزار دی کمیس دی هر څه پکې راځي. قسم خو درته پرې نه خورمه والله چې دا ریټونه ټول دغې ښځو اوچت کړو او چې کومه جوړه بی حیا وي نو د هغې ریټ ته څه وایي. نمبر خبر خو که چېرې زما دا ویډیو یو خور اوري که نه نو چې کومه جوړه ارزانې هغه واخله دغه ګرانې جوړې به پخپله بندې شي. بل دا ګیله مې ده چې زه ګورم تقریبا څه د 2% 3% 5% کسان به داسې چې هغو سره به نارینه وي خو زه دا 95% زنانه چې وینم د هغو سره نه ماشوم وي نه ورسره نارینه وي نه ورسره ورور وي نه ورسره خاون وي. یاره دا هم د غیرت هغه نښه ده چې تاسو ښکاره کوئ. تاسو په کورونو کې پراته تاسو خوبونه کوئ د یوې بجې دوه بجو پورې پراته وي لمونځ نشته اودس نشته د قرآن تلاوت نشته. زه په دغې کې دا ښځې نه بدنامه ما زه په دې کې د ښځو ته ګناه کامه والله ما درې پوسټونه وکتل چې په دغې پوسټونو کې دغه پوسټ بار بار چلیږي چرا که زنانه ځان له سودا اخلي نو خاوند له دې بکم ځان له بنګي واخلي نو یاره تاسو به په څه پوهېږئ. کمنټس په ښه راکوئ بد کمنټس په نه راکوئ. ښه زه به خبر یم زه زما ښځې دې لاړه شي بار ته بازار ته ځه زه به دېله به وړم او ښځه به یې خوښوي. زما غریبي ده که زه نن د ښځې په مطابق شوم نو ښځه به د 3000 روپۍ جوړه م اخلي دغه شان د 2000 3000 روپۍ به پیزار م اخلي. یوازې خو هغه نه ده په دې کور کې داسې به مور وي داسې به بچه وي داسې به لور وي داسې به زوی نو دا به څوک پوره کوي؟ دا ما تا نه شي پوره کولی او نه زما ستا وس دی. دا زموږ خپله غلطي ده دغه زموږ خپله غلطي ده او د دغې غلطۍ ګناهګار به موږ په خپل یو دغه نارینه به یو. زه ټولو مینوالو ته چې څومره مینوال زما دا غږ اوري اختر ته لا 15-16 ورځې وشوې اوس هم که چیرې تاسو د بازار په مخه باندې روان یې او زما دا ویډیو تاسو اورئ نو اوس لاړ شئ چې زه دروغ وایم که زه رښتیا یم. مهرباني وکړئ چې کله خپلې زنانه بیایې نارینه ورسره ملګری کېږئ. بل دغې بېپایانو ته چې جوړه خرڅوي پیزار خرڅوي بوټ خرڅوي مانیاري خرڅوي نو دغې خلکو ته هم دا خبره کامه چې یاره ټیک ته رمضان مبارک د لوټ میاشت ده
خو د دې لپاره د دې میاشت نه لري تاسو پکې د کالو سرغه خرچه چې کم دغه په یو میاشت کې وګټئ په دې کې غریبانان خلک دي په دې کې هغه خلک دي چې د هغوی د ګټې وټې سوکشتنه یتیم پکې دی کونډه پکې ده غریب مزدور کار پکې دی هغه غریب په 500 روپۍ باندې خبره ټوله ورځ داړي وکي دلته کې ورته 4000 راکا 5000 راکا ولې تا چېرته 5 کاله کورس کړی دی ستا سره چېرته ډیګري ده زه خصوصا چې څومره د دې ذمه دار خلک دی زه نور نه پوهېږم خو د دې ذمه دار چې کوم ده هغه ایسي دی ایسي ته په غوښه باندې خبره مه کوه چې غوښه په 2000 څو شوه په 900 شوه نمبر اول په دغه په چې را پیاز ګران شو ټماټر ګران شو لوبیا ګران شو تر اوسه دی بازار ته راشه دی بازار ته راشه او د دې درو کسونو جوړ راوچې ته کوته پسو ورکې او دا ردی مخ درې مانی کو ځا پسو راغلی دا ستا کو ډیر حق دی کنه په جوړه کې 200 دی کیږي 200 دی کیږي 300 دی کیږي 300 دی کیږي والله 1500 2000 روپۍ دی بکنه کیږي او قسم په خدای رضا ته قسم خورم چې په یو جوړه کې دکاندار نن سبا په 3000 روپۍ کې دا ډېر نه ګټي دا 1500 300 روپۍ خو ګټي اګټي یاره په ځان باندې رحم وکي په من باندې رحم وکي خلک وایره پاکستان تباه دی په پاکستان تباه نه دی پاکستان کې د کتنو سوکشته نه نو زما چې څومره حکومتي چارواکي دي هغوی ته اول دا پیغام رسامه دا ویډیو سره ډېره ډېره شیر کوي چې دا ورسیمه هیتا او پوره وګورئ چې دغه خلک راشي په غوښه باندې مه ګرځئ په غوښه کې خو بله خرم ولال شي او ټیک ته ویډیو ته شي چا پسې اکشن واغستو یاره د دې غریبانانو دپاره ته سرسایه ورکې ته زکات ورکې ته صدقات ورکې څه دپاره ورکې دې خلکو مې اخلیچ دغه ورکې که نه دغه نه صدقه ده نه دغه نه خیرات دی نه دغه زکات دی تاسو ته ما ویي چې ټیک ته ته به دغه ځای کرایه ورکې ته به د سهار نه وایه د ماښامه پورې ناسې ګټه وکړه په طریقه باندې وکړه د دغه غریب خلکو د پاره د دغه رمضان میاشت پاره چې د برکتونو میاشت د مافیات میاشت د دواګانو د قبل دوم میاشت نو تاسو خو دې ته ناس زبده خبره کوم په دې باندې مرخه پکې گئی او کو سره ته خپکی ګورم په کمنټس کې راتو زه بوله په کمنټس کې جواب ورکم دغه خبره مې ټوله وکړي بیا زه د خپل رونو ته ما چې کله هم تاسو زنانا بازار ته لګی نو ټیک خپل خوب وکړه خدا ورته وایي چې زرا وښم زبره سره زم او کو نظر ورجی نظر ولگی بلد می تپوس کو یو ڈالر روان تپوس مو دوبی نه هو پکسرا نه لږ ما سره پیسې نه نو شکر جو سره پیسې نه وی کو سره پیسې وی کنه نو ټول بدل غول وی ته دغه شانتی خیمای پیسې خبر نه ده دی ویلی یو نظر اور اتو شل زرا نو دغه بنانګارم جو دغه کور والا غنم چې ته په خپل لار شته بریټم مو کې ته د خپل زنانو پردم نه ساتي کوچری د دغه کلی کسی او دغه زنان رواني دغه نه من بچي شر پلانکی خزر اوت نه پلانکی خو په کولن کې وده پروتي دغه مکوي مې ربانی وکي ما به دا ویډیو په جذباتو رخ کړی دا په جذباتو کې ماخلای دغه یو سوچو خپل سوچو او خبرې ډېرې دي خو دا به کې نور جذباتي کېږم نو خه کمنټس پرا کوي او خه مطلب ته واخلای او دا ګرانی چې ګندګه ګرانی نشته ګوره ښه ګرانی ما ته جوړه کړی تپوس نشتا په څه کې کې ټماټر راغلي پای کې په 100 روپۍ کېلو استا سره دې په دکان کې په 200 روپۍ کېلو ته سوات نه جوړه راوړي په 200 راوړي او ته دې کې اخري په 300 روپۍ راوړي دا دونه خلک ته چې خبرې طالب په 200 طالب دې کې په 200 دنه کې په 300 روپۍ کې وري کو په دې یو جوړه باندې 200 روپۍ خرچ راغلي نو خو ستا حق کېږي حق نه په دې ټولو باندې یو خرچ راغلي نو بیا ستا حق نه کېږي ته الله تعالی ذمہوار جوړيږي ته په دې کې د عالم سره کینا ته په دې کې د اغه خلکو سره کینا چې دا هغه معلومات وکړي چې رس دا ګټه کم ده زما جایز ده کنه جایز تاسو ټول د ځخکاره ما زب تاسو ما خپل جنې کمنټس په غلط نه راکوي که کم یو کس غلط کمنټ راکو هغه ما دا غي مطابق کمنټس ور کړی نو خو خاصه خپل ده زما شل کال د مزوري وشو سونه شل کال د مزوري وشو هر څه دې ته پته ده کوزه پر یاد کما یره و دې اسې په یاد کې قسم په خدای دې کو زما سره د بچو د جوړو او زما سره د سرسایي پیسې می ولی یو کس ته هغه دکان کو لوکړه دې هغه به خبرې په 3000 په 3000 په 3000 روپۍ جوړ خرڅای زما په شلو کال کې ځان خبرې د کو دوا خانه کو لوکړه دا د دوا خانه ما به هغه خلکو په پیسو جوړ کړی دا چا چې مال د کراچۍ نه پیسې را لګري دي چې دا ځان سره کیدا او چې زه درشم مال به راکې
او به می سوچو کو چیرې زما سره د پردې امانت پروت ته راشه دیخو به کراچی نه کله راځي چې ځان بجې هغه ماته به جواب کوي چې بچیا ته به ځان خپل دواخانه جوړ کړه چې زه کله درځم چې سخت نه و دم نشته مخې به ته تبو نه کما چې ته مال خپل پیسې راکا نن چې زما شکر الحمدلله د دواخانه ده ما دغه په پیسو باندې جوړ کړم ما غته خپل پیسې ورکړي پس د روپو کې په یوه نیمه سره روپو کې به یاره سره غټي وې په حلاله کې به حلاله گئی نو تاسو ته زم مهرباني وکړي تاسو ته سوال کوم مننه تر تکما چې دا کمریټونه تاسو له غوړې دي دا غخذ چې کوم دی وکړو پوز نه کنه غول به بول به خوړل نو نه پوز شته غول خوري اره ولاړې دا پسو جګه ورته دې پیږه زړه دا ورته یې ورو په سرور زړه پاتې شو به را نکی چرته یو نیمه پکې دا چې هغه دغه زره ورته وي زره وي زه بل زه یو خبر را دیږي او بل کما زما دا بوتان چې ګندې دا تاسو دا بوتان نه نو یره مې زه خو د خلکو ډیر زیات دغه کړم خپه کړم او چې زما په 24 روپۍ باندې بوتان واغستل هغه تلفظ ونی شو خپه شوم چېرې زما به خپه کې پرخته او کنه به خلکو کې پرخته نو ځان سره مې خپل زنده ورته یم یا یو خبر ورته یم مې سره مرګره کو یره مې بلې چوکې پاتې کیږي او راشه دنه دغه ځان سره بوزا یره هغه بوتان له چې لاړو ماته یې چې دی خو 3 روپۍ قیمت ته یا خدای پاکا چې په کم سیز ملاس کې خو دوه نه ما په 24 اغستې وو ته خو راته 3 روپۍ وي دا خو دا غنه ګران پوشه دی جاګه ته ما یې مېر دا ګران دی ما ته یې ورې ریټ سره کو یره هغه ته 24 روپۍ وي نو شپږ سوه او 300 شوې یره کم سه کم 400 روپۍ شوې نه غته مې د خدای ظالما هغه غریب دکان کولا وکړه دی 1400 روپۍ مې دا خو ته ډیره ناجایزه خبره وکړه ما ته ته غلا کینا یره سر به رسول ګام چې هغه بوټانی مال په 2400 روپۍ راکړه پسو په 2400 روپۍ او هغه ولم ما 2400 روپۍ چې ګم دی هغه ته په 2400 روپۍ اخی ویلو د 2400 روپۍ پس ما سیواګری ورکړي شرا چیرې سر مکه ودغه پورې دي نو او ته وای چې به 2400 روپۍ کې بغه سونه ګټه کړي ورې به سره ډیګری دا مهرباني وکړي لاړ خدا خبره وکړي چې یو کس ته وای چې په 3000 روپۍ تاسو ته 1000 روپۍ والای خپکی خو دې له وچای رازتی بل ملاشا اخ جو له وچتا کا مچتا تا پتہ لگی چہرا د پزر روپے اگ بل تو بابا 100 روپے بیا غ بل ملاشا نا غیر اگ تو 1500 روپے کو 1700 روپے در کی بعد تم 1300 روپے مچ جمع غن کس لارشی دار تو ہے نا غریب کو خبر اگ 3000 روپے اس نے 3000 روپے نا بچو بس حالاتی دخ کا حال رونو نن سبا دغه شروع دے او خذ تیر دخ کا کار کای زخه دی خذ تلاول یا مکنا چې مهرباني وکړئ تاسو د کورونو نه موځئ تاسو د فساد نه ډکیئ تیرین غټې غټې راغستې یتیم ته په الله وکړه سات بلس بجې دواخانې ته راشم زه دواخانې ته راشم ښځې دم دغه نه روانې د ګاډ نه راکوزېږي خدای پاک دې په کوم وخت کې تللې دي دا زما ستا غلطي ده موږ له په دې باندې سوچ پکار دی چې یاره زموږ د غریبۍ وجه څه ده زموږ د نیستۍ وجه څه ده زموږ د کمزورۍ وجه څه ده زمونږ د کمزور زمونږ د هر سیز وجه د حق زنانه ده او نور پکې څه نشته نو امید لرم چې تاسو به دا ویډیو خوښ کړئ او که خوښ کړئ نو دومره شیر کړئ چې ټول خلک واوري که په چا کې غیرت نه غوپې ما ته سلام وکړي او که په چا کې غیرت نه به غلط کمنټس ورکړي والسلام ډېره ورنه